دا اوخ چې چغې وای جدي اس چغې نه وای دنه چا خپکټ کړي دا دا به تاسو نی اوریدلی چرته دومره ظلم به تاسو چرته نی اوریدلی انسانانو سره خو هر رنګ ظلم وشو خو به زبانه زناور سره داسې ظلم به تاسو نی اوریدلی هر قسم ظلم به صرف تاسو په پاکستان کې وینئ جی دا واقعیه په سندھ کې سانګړ علاقہ کې راغلی ده دا اوخ یو پټی له ورغلی او هغه کې به څه خوراک کړي وي چې هغه پټی ده یو مالدار کس وو هغه له چې پته لګېدلی ده نو هغه دا اوخ رانیولی دی او یو وخت پېتې کټ کړی ده ډېر افسوس خبره ده جی الله پاک بار بار مونږ په قرآن شریف کې هم فرمایلی دی الله پاک وایي ته زما پر مخلوق باندې رحم وکړه زه به پتا باندې رحم وکم مونږ د الله پاک نه د رحم امید لرو مونږ د الله پاک نه د بخشش امید لرو خو زمونږ چې کوم حرکات و سکنات دي نو هغه د بخشش بالکل نه دي او هغه د رحم بالکل نه دي دا خو الله پاک ډېر ښه دی چې په مونږ باندې د کاڼو باران نه کوي دا خو الله پاک ډېر ښه دی چې مونږ د ژوندي دي زموږ کې ورخښی نه کوم ظلم نه کیږي په دې دنیا باندې کوم ظلم نه کیږي په دې پاکستان کې دنیا خو پردی صرف د خپل پاکستان ٹارگیٹ کئی ہر قسم ظلم بتا سلم مخامخ پر سکرین باندې ہائی لائٹ شی ہر قسم ظلم ب پدی دنیا پدی پاکستان کے شی وی انسانانو سره پر دچ بے زبان زناور سره هم کیگی دا واقعیا پ کراچی کے سندھ علاقہ چ کم دا سانگڑ ائی کے راغلی دا ډیر افسوس خبر د جی دا اوخ حضرت صالح علیہ السلام واقعیا دے پر رایا د شو دا حضرت صالح علیہ السلام اوخ چ کوم وسلور کسانو وجلو او الله پاک بیا غزا پټول قوم دا حضرت صالح علیہ السلام چ کم کوم پاغ ټول قوم باندې الله پاک غذاب راوستو ځکه کم چې بقایا خلک کم چې بی ګنا خلک کوئی په دغه جرم باندې خاموش پاتې شوی او جی نو داسې ډیر قسم دا خو زمون خو نبی حضرت محمد صلی الله علیه و علیه وسلم د خپل وصال په وخت کې الله پاک لویلو چې غردمانه پس نه د نورو قومونو غونتي چې کم غذابونه په تار اوستي په نورو قومونو باندې داسې نه چې زما په قوم باندې راولي نو الله پاک زمون خو نبی حضرت محمد صلی الله علیه و علیه وسلم د ویچ نه داسې هیڅ قسم عذاب بزرستا په قوم باندې نه راولم الله پاک ګوره د حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم د مخ زمون پر پاکستانی زمون پر قوم د حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر امت باندې عذاب پدی وجه نه راولی چې هغه د وصال په ټایم کې زمون خوګ نبی الله پاک نه دا ګارانټي اغشتلی و او بل تاسو قتل چې هر قسم واقعیات هر قسم ظلم پدی پاکستان کې کیږي هم پدی پختونخوا کې څومره ظلمونه شوی دی پدی پختونخوا کې څومره کیسز داسې شوی دی چې انسان سوچ کې هم هغه ناراضی د انسان تصور کې هم هغه ظلم ناراضی کم چې پدی کې پی کې کې شوی دی ډېر افسوس خبر ده دا واقعیا چې ما اورید ډېر زیات په خفه شوم د اوخ د چغې هم تاسو اورید دا فریاد به الله پاک اوریدلی دا فریاد به عرش ته رسیدلی خامخا را کوم چغې چې د وهلی نو دا د الله پاک له فریاد کولو چې الله له تاسو کوم انسانانو کې را پیدا کړم کوم انسانانو ته تازه را وستم ډېر افسوس خبر ده دا یو شاډ غونتي واقعیا مې تاسو سره شریک کوله د ویډیو کتلو زیاته مننه ویډیو ضرور مخکې ملګرو سره شریک کړئ جنید خان افیشل چینل هم سبسکرایب کړئ پیج هم لایک کړئ والسلام